دويك دګټه اخستون کو لپاره لارښود. کله چې خپل ویک کارت سره سودا کوي، دا مهمه ده چې په کارت کې د خوراکي ګټو اندازه په نظر کې ونیسئ. که تاسو هغه توکي اخلئ چې ستاسو د کارت مشخص شوی مقدار څخه ډیر وي، نو د اضافي توکو پیسې به ستاسو د ای ویک کارت څخه نه ورکول کیږي. نو دا مهمه ده چې ستاسو په کارت کې د توکي مقدار ته پام وکړئ. ستاسو د ویک کارت ګټې هر میاشتې په آخر کې خلاصیږي، یعنی تاریخ یې ختمیږي او ګټې راتلونکې میاشت ته نه ځي. نو دا مهمه ده چې د میاشتې پای ته رسیدو د مخه ټول توکي واخلئ چې تاسو ورته اړتیا لرئ. راځئ چې ځینو لارښوونو سره د خورو شپږ ځانګړې کټګوري وګورو چې تاسو څنګه کولی شئ خپل د کارت ګټو څخه ښه استفاده وکړئ. پنیر، پنیر د پاوند په واحد کې ورکول کیږي چې یو پاوند شپاړس اونسه دی. د ویک ګډون کوونکي په توګه تاسو کولی شئ پنیر د اته اوزی، اوزی د اونس مخفف ده، دولس اوزی، شپاړس اوزی، څلورش اوزی یا دودش اوزی کسورې یا بل ډول چې ستاسو د ویک د کارت اندازه پورې اړه ولري واخلئ. که د اته اوزی کسورې واخلئ، ستاسو د ای ویک کارت څخه به 0.15 پاوند کم شي. او که دولس اوزی کسورې واخلئ، ستاسو د ویک کارت نه به 0.15 او 1 پاوند کم شي. که تاسو ته 1 پاوند ورکول شوی وي، تاسو کولی شئ د پنیر دوه اته اوزی یا 1.14 اوزی واخلئ. که تاسو د تار پنیر دولس کسوري واخلئ، نو ستاسو 0.15 پاوند به پاتې شي چې تاسو یې بیا اخیستلی نشئ. که ستاسو کورنۍ ته 2 پاونده ورکول شوی وي، تاسو کولی شئ د تار پنیر دوه دولس کسوري او د پنیر 1.8 اوزی واخلئ، یا تاسو کولی شئ 2.14 اوزی واخلئ. شده، شده د ګیلن په واحد کې ورکول کیږي. تاسو باید هر کله چې امکان ولري مکمل ګیلن واخلئ. که ستاسو په ویک کارت کې مکمل ګیلن پاتې نه وي، نیم ګیلن او د 1 ګیلن څلورمه حصه هم شته. کله چې تاسو د 1 ګیلن څلورمه حصه شیدې واخلئ، دا به ستاسو د ای ویک کارت څخه 0.15 ګیلن کمیږي. د نیم ګیلن شیدې اخیستلو به 0.15 ګیلن کم کړي. لوبیا یا نخود، د لوبیا او نخود کټګوري کې لوبیا، نخود، دال او د ممپلی مسکې شامل دي. لوبیا د بوتل په واحد کې ورکول کیږي. تاسو کولی شئ د وچ لوبیا 14 اوزی کسورې د 15 څخه تر 14 اوزی وسپنیز قوطي لوبیا یا د 14 څخه تر 18 اوزی بوتل کې د ممپلی مسکې واخلئ. یو بوتل یا کسورې د وچو لوبیا یوه کسورې سره یا د څلور وسپنیز قوطي لوبیا، یعنی یو قوطي مساوي ده به 0.15 واحد سره، یا یو بوتل د ممپلی مسکې سره مساوي دي. که ستاسو کورنۍ ته دوه بوتل یا کسورې ورکول شوی وي، تاسو کولی شئ د لوبیا او د ممپلی مسکې نه یو انتخاب کړئ. لکه د لوبیا څلور وسپنیز قوطي او یو بوتل د ممپلی مسکې، یا یوه کسورې وچه لوبیا او یو بوتل د ممپلی مسکه. که ستاسو کورنۍ ممپلی مسکه نه خوښوي، تاسو کولی شئ اضافي لوبیا واخلئ. او که ستاسو کورنۍ لوبیا نه خوښوي، تاسو کولی شئ نور د ممپلی مسکې واخلئ. حبوبات یا غلجات، د غنمو توره ډوډۍ، جوارو او د تور غنم تورتیلا، سری وریجې او د تور غنم پاستا د اونس په واحد کې ورکول کیږي. د حبوباتو توکي اکثرا په
شپارلس اوزی کسورې کې پیدا کیږي. تاسو کولای شئ د شپارلس اوزی یا څلورشت اوزی دودای واخلئ چې ستاسو د ویک کارت مقدار پولې اړه لري. که تاسو د پای څخه دو دیرش اوزی ولري او تاسو د څلورشت اوزی دودای واخلئ، نو ستاسو په ای ویک کارت کې اته اوزی پاتې شي چې تاسو هغه باندې دودای اخیستلی نشئ. د توکو ترکیب چې د هغه مجموعی اندازه د کارت مقدار سره برابر وي ښه لاره ده چې ټول حبوبات واخلئ. مستې مستې د اونس په واحد کې ورکول کیږي. تاسو کولی شئ مستې په مختلف اندازه واخلئ. کله چې یو قوطي اخلي ممکن یو څو اونس پاتې شي. د دې لپاره چې تاسو په خپل ویک کارت کې ټول ګټه ترلاسه کړئ، د دو دیرش اونس قوطي یا کوچنی قوطي واخلئ چې په مجموع کې دو دیرش اوزی شي. سریال سریال یا آماده شوی حبوبات چې شیدې سره خوړل کیږي د اونس په واحد کې ورکول کیږي. تاسو کولی شئ تایید شوی سریال واخلئ چې 12 اونس یا لوی وي. هغه بکسونه چې له 12 اونس څخه کم وي اجازه نه لري چې واخلئ. د دې لپاره چې ستاسو په کارت کې د توکو اونس چې استفاده نه کیږي د پاتې کیدو مخنیوی وشي، هغه توکي ترکیب کړئ چې د هغه مجموعی اندازه د کارت مقدار سره برابر وي. د مثال په توګه که تاسو شپږ دېرش اونس لرئ، تاسو کولی شئ درې 12 اونس بکسونه واخلئ یا دوه اتلس بکسونه واخلئ یا یوه شپږ دېرش اونس کڅوړې واخلئ. تاسو کولی شئ یو 15 اوزی باکس او یو ویشت اوزی باکس هم واخلی. ډیر احتمالي ترکیبونه موجود دي. خپل د ویک کارت ګټو ته پام وکړئ، ځکه چې ډیر مهمه ده چې تاسو د ویک ګټو څخه ټول ګټې ترلاسه کړئ. ستاسو د اعظمي ګټې ته نږدې یا نږدې کیدلو لپاره د مختلف اندازو محصولاتو او کسورو ترکیب کول د اخیستلو بهتره لاره ده. ستاسو د یوتا ویک خوراکي کتابچه کې اضافي لارښوونې لیکل شوي چې تاسو به یې خپل کارت سره ترلاسه کړئ. په ویک کې د ګډون لپاره مننه. ستاسو ماشومان تاسو لري او تاسو ویک لرئ.